جی مولانا بسم الله الرحمن الرحيم باب يمين رجل الصالح انه الى اربعه قطعه ولا يقول مبين اموات الصحابه انه يقول عن مبين يقاتلونه ولا يقول باثبات الرجل فيقول عليه ولا يحدث ويجي له متنفذ القواعد والذكر وقد يعمل عبده والقواعد الليل والنهار يقول ربنا او ربنا الا توقع من الانسان وجد ذلك كل الذي صلى الله عليه وسلم والمسلم والمسلمين فقال بعض الناس يوم له بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. دوست امام بخاری دے باب کی اوپل تمہید کی دی دے دپار چی پاہنا کو ردو کی تمہید باندے رضان کوئی کا خلاور کتاب ہوئے ماں یمین الرجل لصاحبه انه ابوه یو سری لقسم ورکی تو پر قسم کی دستارو دیکھ نہ رہے کدی قسم نہ کوئی وجہ نہیں ہے او قسم ورکی دمارو دے در مخی بیا کریلی یا ودرگ نہ کہ آیا داسی وقت کے دن قسم پڑی سی کہ نشیر پڑا امام بخاری تمہید دیکھتی چولی قلی قاسم ولی لیکن مسلمان رو بیدہ مرگا بچی یمین الرجل قسم دا رجل لصاحبه خپل مرګری تا دوست دی یو سړی نیولې دی وجنی ہے دا دوستی ورته چې مې وجنه مارور دی په دوه قسم چې ستارو به پرېګا او ستارو نه وجنه یمین لصاحبه خپل مرګری تا انه اذا فلان هو ذنه دی فلان درجه کا اخو غرور ده اذا خاف عليه القتل اذا كان يريغي دا پورے دیو میں نے دا زمائر دا ہو بغلط لکلی دی خیر دا وجود یمین الرجل لصاحبه یمین دا رجل دا وجد صاحبنا لم اجلیکا دا کمال قسم رافی دا یو برگیر دا وجدنا دا کارو دے کنا لم اجلیکا دا دو نمبر دا دو لکا دا بٹک سی حالانکہ ماں چی سویلو اگا دیر مددار بولے گی یمین دا رجل لصاحبه لأجل صاحبه برگری بچکو او سنگا انہو اخوہو کہ دا صاحب رور دا لی رجل سے یا صاحب سے رور دا رجل اذا خافت شیری کی پر صاحب دا خطا او نحوی یا لاکھ کے بریک ہے یا دا صاحب دا دمادا مرگری وجنی یا دلاس بریک ہے ویگی اس دی وقت دا رجل چیزیما صاحب زمان زید پرستا رجل ما پرستا یمین دا رجل چیزیما لأجل صاحبی چیزید دے انه اذا صاحب اخوه رد لرجل اذا خاف ان يريغي ما يقتل رجل هي عليه فلصاحب زيد اذا قتلنا او نحو يا سر نحوه القتل عن عتب الى استفريقهم ودي وقت اذا قسم وليس كان ولد ودي ولي بقى شالو دي يوم مسلمان با بچ کم دا فرق فدروغ من قسم وقرا وخير زبانيات دوكم إذا من مسلمان رو ذكر لكن مثال رفيق إبراهيم عليه السلام نو بلي سارا لما خوف سارا لما خوف اور بچے اکڑا قریب متاثر اگر کی مسئلہ جدا دا اپنے ماتا متویلو کی ولی وچے دا لما خوف لانی لمر کا بچکاو اور آگو دی کہ ازمک اسمان فرق لصبر کوا ایک لئے کلام در تکم بلکی بھی وایا اگر ازان دا مر کا بچکاو تاسو تماوی دیو باج مشهور خدای تفسیرونو لیکل دغه حواله ما پته نه راوړو چې دا وری وی چې دا ما خور دا دیو جن مې خور دا چې کچا بوي چې دا مې خزه دا بیا به سي بوتلا او دا مې خور دا بیا به نه بوتلا لیکن دا خبره غلطه کړې چې دا خو چې دا ما خور دې دی ورکوتا اصل وجه دا کله به دا مې خزه دا نو بیا به دا خاون ولا وجه خزه مې بوتلا دا به وجه او چې کله به دا وي دا میں خور دا نو بیا به ضرور ولا نه وجه هغه خو به هر حال کې بوتلا ابراهيم عليه السلام کې چې دا ما خور دا د دې مرګ بچاو ور هغه یو ګونه مکراه شو هغه بر دې قیاس نه کې ایو ګونه مکراه شو هغه اکراه رااله چې تا وجه نه هغه د ځان بچ کول د پاره د بل د بچ کول د پاره نه د ځان د بچ کول د پاره د دې ما خور دا دغه ترې چې تاسو ذهن کې وي وكذلك كل مكره هر مكره يخاف يريغي هر مكره
ګوره امام ته ما تاسو ته پرون ویلي اوس هم درته ویم او وروسته را روان دي چې باب د استدلال کې امام بخاري انتهایی کمزور دی د پرې د مکره قیاس کوي زبر تو ثابت کم دي کې اکراه کم دی مکره په دې ته وایي چې هغه په خپل یو تبر سر باندې راوګري مکره هغه ته وایي چې هغه په خپل په سر باندې یو آفت راشي دا خو ما په سر آفت نه دا خو هغه نه لاس پرې کوي یو مسلمان نه لاس پرې کوي یو مسلمان وایي دته مکره مکره کې څه طلب شوی دی چې به پرون ما ویلو اختیار خلل طلبي دغه خدای مې اختیار طلب نه لري زه وایم قسم خورم او کوم ما خو نه وایي چې هغه قسم ما کوم ما ته په ډول قسم نه راځي چې قسم وکړم نه وجنم دي ما ته ونه راځي زما خپل اختیار دی خپل مې رضا ده چې سړی بچ کوما نو قسم به وکړم که سړی نه بچ کوم اړو نه دې په څه خدای دې د مکره لکم نه شو وكذلك كل مكره تسرنا مخني زريق مكره نه دي نه کوئی شی په خلاص مکره کې الته کې اختیار څه شي طلب شي رضا وګړي بلکې رضا وګړي اختیار بیا نه سلب کیږي الته څه سلب کیږي رضا سلب اختیار باقی دی اختیار خو ما دې کوم کوم غریبه د کفر ویب کړو ما او رضا نه سلب شو نو مکره کې رضا سلبي دلته کې خو رضا د مشته زما خو خدا د قسم خورم کنه اختیار نشته رضا نشته تر مسلمان دې زموږ په خبر کېږي نو قسم نو دا مکره خو نه دی امام بخاری ته وی وکذالک دین چې دغه مکره دین کل مکره هر مکره یخاف چې یریږي چا باندې یری ګوره په یو مسلمان ورو ها فانه يذب عنه نو دفد کی عنه د خپل ځان نه مظالم ته خو زمانه ما دا مکره فسر راشي خو دې بازار نه مظالم د پکې ودلته خو د فسر نه راغلي بچا راغلي او یقاتل یا به قتال کې دلیل عجیب دلیل د مکره د خپل ځان وروړي او چې کوم مثال دی هغه پر دی نه نو شي به دارنګ هر مکره یریږي خپل ځان فانه يذب عنه ذات مظالم دفقي ويقاتل دونه او د خپل ځان نبی خالق قتال کوي حدیث کې راځي چې څو پتا باندې حمله وکړي او تمر شوی شهید شوی دا دې ملک اس در باندې نشته دوی په خدا کوم وخت مولانا سره چې د بصر راځي او يقاتل دونه ذات نبی قتالم کولی دون حفظه عند حفظه کولی ولا يخذله وسال تسر للا دلیل خپل ځان د پاره یعنی خبر د خپل ځان د پاره کوي او ولا يخذله ضرور دې نه رسوا کوي څنګه ځان د پاره کوي ضرور دې نه رسوا کوي فإن قاتل دون مظلوم فلا قود عليه دا مظلوم نه دی خو د قتال وکړه یو مظلوم دی بچکاو د خزان بچکه او سړی دې ملک نو پتا باندې احساس نشتا نو که مظلوم دی بچکاو چا به او قتال دیو کو نو فلا قود عليه ولا قصاص امام بخاری کدا ستا مذهبی ویبا او کدا د ائمه اربعه مذهبی نه ما ته وګوره لغونه تاسو په کوم دادې لګ وایو خو تاسو ځان په کوو په یو سړی په معنا ده کومه حمله وکړه او ما قتل دیانتن ز مجرم نه یو مظلوم دی دا وجني او زه د خوا کې ودې انصر اخاك ظالما او مظلوما څه خبره زه د ظالم امداد کوم قتل نه منې کوم دته امداد کوم او هغه وجه او ما د سرمرګتیو کوم وجه نو سړی مړ شو دنو دیانتن زما غاړه خلاص ده زی وجه لما سړی مړ کو دیانتن زما غاړه خلاص ده قضاء زما تقصاص ملي ایمار باقی دی متفق قضاء بدغه صورت کې قصاص ملي ولی صفت لګي د قضاء تعلق د ظاهر سره دی د دیانت تعلق باطن سره دی باطن کې خود صادق دی الله تعالی دیانت تعلق د بنده او د الله په میانس کې دی د قضا تعلق د بنده او د بنده په میانس کې دی او د دیانت تعلق د الله او د بنده میانس کې دی نو په صورت اوله کې دیانتن په ماسه نشتا نو د صادق الله تعالی باندې الله سزا ده مازان بچاو دوله په مازور وکړه لیکن د قضا تعلق ظاهر سره ولې ظاهر سره دی قاضي به ماته ولې سره وځي دی وای زبر دې کومه راته او دی وجه لما پرو راته هغه وجه هغه مو دایان بسوي ابو نجی راته نه اصل یې څه قاضي به ظاهر ته ګوري الله باطن ته ګوري قاضي به چاته ګوري ظاهر کې دوه گواهان د قائد په جمع وروړي او دا خو ډیره ساده خبره ګوره ماته ورسو د یو سړی بار مړ او راو به لما او کور کې به ورو او قاضي د بچا په ما په کور راځي زما په مال راغلي دي زما په نصر راغلي مړکړي به کم دی با نو قاضي به دې ته نه ګوري قاضي ضرور نه خبر
قاضي به ظاهر ته ګوري. دا خو یو لوی باب کولاو کې که دې کې قصاص ختمه که نه لوی باب به کولاو کې خلک به یو بار به وجني او کروڑي به کور کې به غورځوي چې زما په مال راته. او من قتل دون ماله من قتل دون نفسه فهو شهید. مال او نفس یو شی دی او کاغه مې مړ کړ نو قصاص نشته. که مال حفاظت کوم او که د غم حفاظت کوم نو سړی په دشمني بار به مړ کړم اسې نو ته بغوس کېږي بار به مړ کړم مال لپاره به مړ کړم مال به م تېوالم راو بیړم کور کې به وغورځم چې به ما په کور راته څه به کوم ته خو لوی دروازه دې کولاو کړه. هغه چې کوم دی کې د موږ فقها لیکي چې قود نشته خطا دی بالکل خطا. ایمار به عدد خبرې قایل دي چې قود قضا سره تعلق نشته. د دغې خبرې چې ظالم امداد کوو د مظلوم امداد کوه د دې چا سره تعلق دی؟ فيما بينك وبين الله. الله په زما خبر قاضي په زما دغه نه خبر. قاضي به ظاهر ته ظاهر تا. موږ یو وخت کې د شریعت بل او د حزب بیک جوړو. هغه لپاره موږ ججان راوغوښتل ججان. چې ججان موږ راوغوښتل نو موږ ما په یو جج سوال وکړ ریټایر جج د سپریم هاي کورټ. ما تاسو خو وایي چې رنګ حق گرفتار په غلا پولیس یې ونیسي په زنا کې ونیسي په غلا کې ونیسي او نه یې تعالی درولي او تاسو مخه ته کېږي ولې پرې دی دا په ججانو غټ سوال دی پولیس یې ونیسي چې پرې دی ولې پرې دی هغه یو دا خدا د مو قانون کې پرې دی ولې قانون دا چې مدعي په جدای گواه به جدای دغه د کې پولیس مدعي هم دی پولیس گواه دغه د پولیس سره مدعي هم دی پولیس سره گواه نو د بخښنه خبره ورته بنوته وي. حالانکه موږ ټول خلک وایو چې سړی ونیسه او غلا سره ونیو ولې پرېږدي جاج هغه وایي مدعي دې جدا شي ګواه دې جدا شي د سزا ورکوم خو پولیس ونیو ما لی راوست او پولیس لیکلي چې دا ما په غلا ګرفتار کړ رنګې هاتو نو پولیس مدعي شو پولیس څه شو ګواه شو. دا د خامخا او تاسو په شریعت کې دا چې مدعي به جدا او ګواه او که تاسو په شریعت کې اسلام کې هدايه کې مدعي او گواه یوي نو قبله معنا نو موږ نه کوو. ورجه ما ته پته ده چې غلا کړی زه خبر یم چې غلا کړی پولیس نیولې دی پر دنیا خلکو ته پته لیکن زه به ظاهر ته ګورم یاره یقین او هغه داسې نقطې ما ته وي چې زه حیران شم چې دی سړي شریعت ته څه خبر زه خو ظاهر ته ګورم دننه زړه نه خو زه نه یم خبر او ما ته ویې فقې څه لیکلي دي که جج په خپله یو سړی ویني چې ډسټې کوي زه په لاره موټر کې روان یم زما مخکې سړی ویسته ما ولیده اوس دا سړی یې راونیوه او ما له عدالت ته راوسته او ما ته وویل چې جج صاحب ته هم موټر کې روان تا لیدلی دی نو دې وخت کې د ګواه نه شم جوړېدی هدایه کې شته که نشته ما یو شته زه به ظاهر ته کوم خپل علم باندې فیصله نه شم کولی او دغه زموږ مذهب دی دغه زموږ په خپل علم قاضي فیصله نشي کولی قاضي به څه ته ګوري ظاهر ټیبل هغې ورته ټیبل هغه وایي چې ما ته کیس ټیبل شو ظاهر ته به ګورم په هغې به زه فیصله زه په خپل علم فیصله نشم کولی ما ته پته ده چې غلا کړې ده هلته ما ته قانون وي چې مدعي او ګواه یو نشي جوړېدلی هلته ما ته قانون وي چې ته په خپل علم فیصله نشي کولی متهم بې سببه قاضي دروغ هم وایي چې دا ما په خپله لیدلی قاضي دروغ ویلی شي نو که د قاضي فیض فیصله شي او چا سره یې واده وکړي چې ته مو کې ټول بلېږي چې ما څه خبره ګوره شریعت ضوابط بیانوي شریعت څه بیانوي قواعد بیانوي نو قواعدو کې غلطي نه او په جزئیاتو کې څه وي غلطي راځي قاعده څه شوه قاعده دا شوه چې بس دروازه به بندې اوسه چې ګواهان پې پیش شي چې دا ده وجلی دی باطل ته به نه ګورم نو ما هغه جج صاحب سړی مې صاحب ته تا چې کومه خبره وکړه نیت مې دې ته شریعت دیانت وایي دې بل ته شریعت څه وایي قضا وایي مې دیانت جدا دي قضاګانې جدا دي دا ډېر بلاګان دي دا ډېر زبردست دی د دې فقه او د دې څیزونو دې پوره دغه کړي مطالعه کړي حیران به چې دا اوس د قانون شوفه ته وګوره که نه اول نه اخره پورې هدایه ده دا وجود زموږ قانون کې خو سره دې لارې چار پیچلي لارې پېژنې که لارې چار پیچلي لکه مزل پکې ډېر دی لکه دې ځای نه ته هغه ځای پورې ځې نو په یو قدم به لاړ چې زر به ورسېږي او دې ځای نه چې هغه دیوال ته ځې نو مزل پکې ډېر دی کېدای شي لار کې څوک د مټ وړي چې مزه څوک در باندې پیالې چیوس کړي چې مزه لکه دې دغه بدل شي سوچ بدل شي او به نه رسې خو که دغه دې ته قدم اخلي زر به رسېږي
زموږ شریعت دا قدم نږدې اخلي زموږ په دې قانون کې دا قدم نه دا جاري په چار په چلي په هر کې د بل خپل مقصد لرا شو مقصد زما څه چې دلته کې دا به مقصد زما دا چې دا تاسو مشذیه وي چې لا قود عليه ولا قصاص امام بخاری دا تاسو مذهب وینو ټیک دا خدا د ائمه 40 مسلک نه دی زما په خبره ورسېدل ولی مولانا صاحب څه به دا د دیانت سره متعلقه خبره او زما خبره ده چا ده د قود او د قصاص د دیانت سره نه چا سره ده قضا سره دا خو د لوی دروازه کوله او خلک وچا سره رواني بار به وچی بال بم دی وایي خو دې لپاره به من کې ورولې خپل کول کې وو دا ما په کوله نو خو په تاسو نه ورکه قاضي به ظاهر ته ګوري ظاهر کې گواهان دي ظاهر کې په دعوا ده سمبو خوري له خو قصاص کول گواهان کې څه قصاص کول نو دا تمهید ما راځه په دوه سيزونو مراد په کوم سيزونو یو خلا قود ولا قصاص مراد او بل اغه يمين الرجل كل مكره في قياس مع الفارق مكره جداد اغه سره چې د کم تمهید کې خو اثر نه مکره مستر نه دي تلا مکره یاد هم مستر نه دي تلا مکره یاد اوس ګور بل تا ګور صح وان قيل له ذات التمهيد تقول وشاو دجل تشربن الخمر خمر بس كي او لتاكلن الميتة مردار بقري او لتبيعن عدك يا ذا عبد بني خلصه او تقر بدين يا ذا ما دفار يا ذا فلانجي دفار بيو لك وقال دين اقرار كي او تهبه هبه يا ذا كتاب بهبه كي يعني سجل قوم ولا كل عقدة هر عقدة لازم تكون بجاره وركي دا بكي او لنقتلن اباك كذا خمر نسكي دا ميتا نسكري دا بندن دا عبد نخلصه دا اقرار بالدين نكي دا هبه نكي دا اجاره نكي دا بالكار نكي نو لنقتلن اباك فلار دي وجنم واخاك في الاسلام يا مسلمان رور دي وجنم نو وسعه ذلك دا طول ولو جائز دي امام بخاري وي خمر دي مسكي ميتا دي اخري دا عبد دي خرص کی اقرار بالدين دي اوكي دا هبه دي اوكي دا اجاره دي اوكي خدا ځان دې بچ کی ذکرن ابا کپلار دې بچ کی څوک دې بچ کی پلار او یا دا مسلمان رور دې بچ کی ولی لقول النبي صلی الله علیه وسلم المسلم اخو المسلم چې پلار برکه بل مسلمان هم بچ کا دا د تمهید کې خو لیکن مولانا صاحب موږ سره څه متفق یو موږ دې کې یو کوټه باندې فرق کوو ورته وقال بعض الناس سوي لو قيل له تتدوي لشو لتشربن الخمر خمر استا او لتاكلن الميتة يا مردار اوصا وراغ عقود تلرك ها وراغه پکې دا شرب الخمر او اكل د میتي او عقود داخل کړي هبين داخل کړي اعتاق داخل کړي بيع اجاره ټول داخل کړي دلته الر شو شراب بس کې میته بخوري یا زویری وجنم یا پلان دی وجنم یا ذو رحم محرم دی وجنم لم يسعه دا کار بنه نه بس مرد کی پلان مرد کی راځي خدا کار باندې کوي لان هذا ليس بمستر دی وخت دی مکره نه دی مکره څه دی ویلي کړه دا پسر راشي مکره څه دی ویلي کړي دا پسر راشي دی وخت دی مکره نه دی دا په موږ باندې یو اعتراض وکړ خدا زموږ ګوري قیاس ته استحسان زموږ دا نه دی قیاس دقه تقاضا کوي تا په فقہ کې د اصول فقہ کې د استحسان او د قیاس فرق دی قیاس دلیل جلی خفي الاثار او استحسان دليل خفي قوي الاثار او چې کلم د قياس او د استحسان په مابین کې مقابله راشي نو بیا به قياس ناخلم سبب استحسان دا قياس خو ډیر ظاهر دی ولی هغه د مقيس او د مقيس له په منځ کې علت مشترکه ګوري ظاهر کې هم باغې عمل کوي خفي الاثار دی ولی ځل کې دا راځي ماته ګورته لکه دا راځي چې اصل دا علت صحیح نه هغه د مالک علت صحیح ما قدر او دغه جنس دغه کړل علت امام مالک په قوت او ادخار نو ظاهر کې خو علت دی پر اشیاء سته او د باقي قیاس وکا ول قدر او جنس پکې لیکن ورته یو شبهه راځي خفي الاثر دی چې کې دي چې زما د علت دی صحیح د مالک قوت او ادخار علت صحیح کیدی چې د شافعي هغه ثمانیت صحیح وي پاسمانو کې او جنسیت صحیح وي په ذویل اجناس کیدی شیخ صحیح ورخف افضل او استحسان څه کېږي استحسان کې دغه ني چې یو مشترک علت توجه تنصيح منات کې وته پکې نه هغه کې عرف تام کله کله کوي او عرف له کمزور دي
الکه اور څه دی عرف کې دا شی داسې قیاس کوئی مکه عرف کوئی وکا اور پورې کمزورې نو ګوره خفي ولستر دی مضبوط دی هغه یو وجه مشابهت تا مقیس په مقیس علی باندې قیاس کې دلته شي نشته لیکن دا قوی ولستر ولې ال رسول الله مبارک فرمایي ما رآه المسلمون حسنا وهو عند الله حسن مسلمانان او ال کما سره په دې کې روایت نشته کوم روایت ته ما سره هندي کې تاسو کو نبی رسول الله نو قیاس دا تقاضا کې پر دې مال ولې کوي تاسو وکړه هغه وایي چې زدا ابو سفیان رجل شهيه او دا غنه مال اخلم دا غو بچو یې قیاس کوي ولا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل غلا شر تاسو ته نظر کې دا بچی دي ولې دې پټه چې څنګه بچی زاغم بچی دي لګا ورکاو اپ شه بچی بچو ته وځي پلان نه وای استحسان سوي ها خذي بالمعروف خذي ورسول الله برکاته استحسان دې ولې عرف کې کدا سی وی باندې فلار دې ځان ته نه لکېږي نو بچو له بچو باندې بچی دا سی وی چې فلار ولا معمولی ز قرفي لو قران کېږي بل طرف ته نو استحسان ده نو اوس دا مولانا چې کوم خبره موږ کړه څه شي دی قیاس دی الله اکبر څه دی قیاس سمانه ها ورسمات وګړه چې دا خمر اوس کا او دا څو نو لم يسعه ولې علت تشتنه ولې خمر کا علت اکراه هوا په ما نشتا علت څه چې اکراه هوا په ما اکراه نشتا ما دې پلان ته لوجنه ما دې روړ ته لوجنه نو زه خو مکراه نه ما لیکن استحسان سوي دلته اوس استحسان دا وي چې نه اوس کا خیر دی لکان په کا قیاس او استحسان دلته کې او دا راته وي چې دا کتاب خرڅ کپلار د لوجنه دا عقد کپلار د لوجنه دلته کې دما قیاس هم دا کار کوي چې دا کار وکړه او شرب الخمر او اکل د میته کې قیاس وي چې مخوا فرق څه دی دا غي تدارک ممکن دی ردی تدارک ممکن نه دی نو څه شي وکړه دا عقد کا یعنی پلار د لوجنه ما او برکم دا هباو کا یعنی پلار د لوجنه او برکم د اجاره کا یعنی پلار د لوجنه او برکم د اقرار بالدین کا یعنی پلار د لوجنه او برکم ول چې اکراه زائل کې دا عقود موقوف دي الله اکبر اکراه زائل موقوف دي او کوئی خمر استا او مې تاسو خپل پلار د لوجنه تدارک ممکن دی نه یا په خمر کې دي دلاله اقول فساد پیدا کوي په وجود کې بلا بیماری پیدا کوي هغه مردار او پیټ دلاله خو مال به تاوان پیدا کوي مال بلا بیماری پیدا کوي زمون برت کې دي چې دا خبره مفتی شي مال غم جوړ کی تدارک ممکن نه دی د امام صاحب د عقود او د دې امور په نس کې څه کوي په خبر پېښ دغه فرق کوي امام بخاری او ټیک د جلوه محدث ته او د دومره تجربه نه لري په دې امور کې لکه څنګه تجربه کې د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیه تاسو خبرو رسیدل دا فرق لیکن دا ما چې فرق په د شرب الخمر او د عقود په میانس کې یو دا فرق یو بل فرق هم مونږ بلم کو بل څه کېږي دا کتاب فرض کا دا هباو کا غني مسلمان رول وجنم وختي وي استاد رحم محرم وجنم اوستوي مسلمان وجنم نو ذو رحم محرم کې قیاس دا چې دا عقد وکا او هغه مسلمان رول کې قیاس هم دا تقاضا نه کوي مطلب دلته مثال د رشتہ ده دلته مرور د رشتہ ده او پردیس سره د ملکی کې د ماته ولې عقد وکړه ته وایي په خبره کته چې مسلمان بچا نو مسلمان خدای په شاګه په ما د ټول وخت مخلوق د مداري خدای راغسته دغه د خلق لیډر خو نه حکومت په شو بچ کولې پیچا دیانت کې د مال پکار وردا یو قضا دی یو دیانت کې مال پکار دي یو لک روپے تاوانو کوم مسلمان ثواب ورشي دیانت مال پکار چې دا خو لا عقد د کتاب پر ټول د 100 روپے باندې یره کنه مال په یو لک روپے د خیر د مسلمان اجدا مسله هغه د ثواب او د عقاب سره تعلق لري لیکن هدایت د ثواب او د عقاب کتاب نه دی عمل ته پوښي په خبره هدایت چا کې حساب نه ورس مثال در کوم کار په فقہ کې د تعالی کتاب در باندې فرض ولله جب ما تمام کله متوجه شه اره ماشه مدد کې تاسو د حدیث او ظاهر ته ګوره مخالف برتخکاری وجدان جوړ ته ورننه ودی نو بیا به تاسو پته ورته ما په کتاب پر کو د استعمال کړی ما په طریقه لاو
ثواب سوي شابته من اقال نادما اقال الله عثراته يوم القيامه باید دې حالو دې غریب محتاج دی مجبور دی په کتاب واپس کی او دیکھو لیکن هدايه سوي ثواب وګټه واپس هدايه ثواب دالي کړی دی لیکن کذر چې نه واپس کوم دی په ما قاضي لګي حق مې دا دی مې په خپل ایجاب قبول شوی دی کتاب نه مې خلاص کړ اې پکې نه تسین نو واکاو پکې نه و جبر پوری شي او ثواب جدا شي دی لیکن دلته فقه سوي چې کتاب هغه مالک دی چې عیب واپس کول شي خيار روایت واپس کول شي خيار شرط واپس کول شي ځکه خيار مجلس لاغي پلیز واپس کول شي اس قسم خيار پکې نه د ټیک کتاب دی یې سم پکې نه تا او بس یاره نو پیسو د ضرورت دی خپل کتاب دی ثواب کټو واپس لکم ته ثواب نه غټم نو یہ سزا پکې نشته د دې مالک ته در پیسو مالک بر واپس کوم دې نه په ما قاضي دي چې نه په ما بل څه د پیګه خبره نو یو سببونه ګټل د ثواب خبرې نه دي دا د عقود او د معاملات خبرې امام بخاری ثواب له بنزو ثواب کو ټیک دا خو مسلمان بچ په وګه کو غر ته کوي جواب وایي چې دا خبره دي دا خبره د چا ده د عقود او د التزام د عقد ده د نقض د عقد ده زما خبره د قصاص ده غیر متعلق خبره نو زه دوه فرق کوم یو باغ عقود او د شرب الخمر فرق کوم پوي شو او دین فرق د کومه د زورحین محرم او د غیر فرق د دوه فرق کوم او دی وینا دا فرقونه مکوا نو زه فرق کوم اوس ګورو تاسو وقال بعض الناس لو قيل له لتشربن الخمر او لتأكلن الميتة او لنقتلن ابنك او اباك او ذا رحم محرم لم يسعه دام ولې د قیاس ما دا ولا جایز نه دي ولې شبته ځکه چې غریب تدارک ممکن نه دی ویګه تدارک ممکن نه دی لأن هذا ليس بمستر ذو ما چې دا مستر نه دی مستر نه مراد مکره نه دی مکره مستر هغه ته چې فسر راشي او ولدا زما قیاس ته استحسان نه دی ویګه ثم ناقض استاد دا بعض الناس ناقض دا خبره ماتای مناقضه کوي مناقضه څه یو وخت یو سوي بل وخت بل یو وخت یو خبرو کې بل وخت ځان له تبر وبري دا معنا دا بعض الناس مناقضه کې دا خپل قول ماتي فقال سوي ان قيل له برق وکي دا وسو ورڅنګ مناقضه کوم لنقتلن اباك او ابنك ومغذي رحم محرم شو او لتبيعن عاد العبد یا دا عبد خرج کا او تقر بدین ګور الت اکل د خمر او شرب د خمر اکل د میته دلته څه شرایه رکو درالن لتبيعن هذا العبد او تقر بدين دام د منذري د عقد ندي او بهبه يلزمه في القياس عقود ديوكي التدنتي دلتري د عقود کی فرق کوئی شوه قدام د ما قياس ته زب دوالو کې استحسانا سويما چې نه دی کوي په دوالو کې استحسانا سويما نه دی په دوالو کې وېما ولی ځکه زه مکره نه یم زه مستر نیم په دوارو کې دا چا زما د کار کول څه د وجې نه دي مولانا صاحب دا چې مال اجازت ملاویږي د څه د وجې نه ملاویږي د اکراه او استرار د وجې نه د ستر نه مکره مستر نیما ويلزمه في القياس او دوالو کې ما فرق د قياس کې ما دوالو کې فرق قياس کې ولكننا نستحسن دا بعض الناس وي قال بعض الناس بالاستحسان تو نقول وايو البيع والهبه وكل عقد في ذلك باطل دم زنویما زما د استحسان دې ټیکو نه وي چې دا بيع باطل ده زه نه دی کوي زه څه کوي او کوي کله موقوفه ده زه نه دی کوي بالکل دې کړي مستر او مکره نه استحسان وي او کوي کله تبع نو موقوفه ده باطل نه ده تفریقی په خبره د امام بخاری زموږ مذهب دې پوره نه پیژندلې فرقوا او بل فرق څه شو کوي چې زورحین محرم دی وجدم مذکر بیا قیاسا کوکا او کوئی پردی سړی وجدما نو قیاس وي چې مکوا پردی شوکاری پیشا او دی بعض الناس فرق بین كل ذي محرم وغيره بغیر کتاب ولا سنت امرت کوي بغیر کتاب او د سنت نه فګه وقال النبي صلى الله عليه وسلم قال ابراهيم لامراته هذه اختي سنت خدا وجه خور وتویل شي او دی وینا د خور نه پر د مکه واقع دي کی قد ما قومر دي کی
وذلك في الله فلا کې وتویل ما ته وګوره یا استعمال فارغ شو کنه ابراهیم ته وتقول وی سره جنویل صبر د چا په سر بریده او دلته صبر د چا په سر بری نو دا په قیاس دا ورته اسمان فارغ او بغیر کتاب ولا سنت ولا وما دا خو دینی خور ده دینی خور سره ویل شوی ده انما المؤمنون اخوه چې تاسو یو بل باندې تراحم او کچ ثواب دیو شي نو کدا په حقیقت کې اخل نبی میراث ور یو بل نوري دا نکاح یو بل سره ولي کی دا فرق دی کومه کتاب ما ته فرق کولې دینی خور جدا ده اخو اکرام د پاره ده د ثواب د پاره ده د تراحم او د تواد د پاره ده حدیث کې راځي په تراحمهم وتوادهم حدیث کې راځي اخو د دې لپاره نه چې خور شو حقيقي میراث وموړي او نکاح مو سر نه کې غوسه تر پرده مور سر نه کې په دې کومه سره د نصوص کې ده او دا چې دا کوم سنت ته اشاره وکړه ابراهيم عليه السلام هغه کې هغه مستر دی او ګونه البته مکراه نه دی ګونه سره مستر دی دلته دی او نو مستر دی او نو مکراه دی ځکه موږ د استحسان او د قياس فرق کوو ورپسې اشاره اذا كان المستحلف ظالما فدية الحالف الکه یاد دي قال یو صلی قسم درکې مستحلف مال زي حالف دي مستحلف نو که مستحلف ظالم دي قسم ورکول کې مال په ظلم قسم راکې نو به توریه وکم نیت چا معتبر شو د حالف او که مظلوم دي هغه مظلوم دي زه په ظلم کومه نو نیت چا معتبر شو الکه تیر شوی دی ما ته ګوره مال یو صلی قسم راکې یو خر قسم فزور قسم راکې اوس که هغه سړی ظالم دی نو د توریه او کوم د چا نیت معتبر شو د حالف بنا د ایمان او اگر چې په عرفي د ولا زرمي وي الله لفظ نو نه وي دا یو مثال مې درکو او ما په نیت کې چې دا خدای الله نوم وانه غشته دا روحاني پیغام نه دا ظالم دی او که چرته هغه مظلومو زماته پیسې خورلې دي او ما ته قسم وکړه نو که ولا مو نه او نیت کې دام نه چې لفظ الله خو معنی دی ویل والله الله نه دی نو بنا د ایمان او عرف ته بیا د ما قسم کی نو پیږي په خبره حرام باندې قسم کیږي دا خو اول نه لفظ استعمال شو او استعمال شو نو ګورئ اذا كان نقعي چې مستحلف ظالم دی نو نیت د چا معتبر دی حالف د پکې توریه او کې نیت د حالف معتبر دی وان كان مظلوما او قدیم مظلوم نو نیت بیا چا معتبر دی د مستحلف معتبر دی کما څه توریه وکړه د ما توریه پکې کار کوي نو دې هغه ځای لذي هغه سر لدی هغه یمین لرادي ها اذا خاف عليه القتل تمثل بخير دې توریه او کپدې قسم کې پدې قسم کې څو کوا توریه او زه نه قسم ته ما پسر راغلی دا ما پسر راغلی دا ما پسر زه مکراه ما نو توریه موري ته په ضرورت نشته قسم هم پوهې سبړې خفي مناسبت ته زو سر پسېشا بعض علماء وجه ابراهيم نه هي قول زموږ نه خدا خطا دي هم محسن دي کړی دي دا مو مزه ده ور پسېشا او شرمای دې نه نو دې نه کې کار دا خو ځکه نه شرمو مونږ رسول کوم خو به دی وایي ناغت اگر دا حدیث واغت متوجه کا چې کراهونه د عقدونو مکو ظلم مکو ته په کې په خبره ورپسې شه او د مرګ نه بچ کوما دې برابر استعمال ته اشاره کوما إذا كان مرجع مرجع أو العلمي كيف قال صاحب الوطن ومنزل بين ذلك النزول ودي وجه الأشعار ليس هو لنا في الشعر نقوم وجوابنا موضوع بسم الله الرحمن